बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो रमज़ान सस्ता बाज़ार लगाया जा रहा है तो रेट्स के मुतालिक तो हमारे डीसी साहब भी खड़े हैं। हाँ जी खड़े हैं, तो ये ज़्यादा तफसील से बता सकेंगे, लेकिन जो डिस्काउंट दिया जा रहा है तो उस पर ये तफसीली बात करेंगे। लेकिन साथ में हम इंशाल्लाह ये बात इंश्योर करेंगे कि जब तक ये बाज़ार लगा रहेगा तो हमारे मुतल्लिका एसी साहब जो हैं तो उन्होंने इंशाल्लाह रोज़ इस बाज़ार का चक्कर लगाना है। वो किस लिए? क्वालिटी कंट्रोल और रेट कंट्रोल के लिए। और उसके साथ साथ प्लान ये भी है कि जब आखिरी 3 दिन रह जाएंगे रमज़ान के तो उसके बाद इस बाज़ार को यहाँ से कहीं शिफ्ट कर दिया जाएगा और यहाँ पे एक इसी किस्म का बाज़ार लग जाएगा जो सिर्फ ईद बाज़ार, जो सिर्फ फैमिलीज़, तो मैं नहीं कहूँगा लेडीज़ के लिए, ख़वातीन के लिए वो एक्सेसिबल होगा। वहाँ पे सिर्फ ख़वातीन आ सकेंगी ताकि उनकी ईद की जो तैयारी है तो वो भी आज से इंशाअल्लाह वो करें। तो मैं MNA फजल खान, शकूर खान MPA साहब, हमारा सारा मीडिया, अंजुमन ताजरान, जितने भी ताजरान की बॉडीज़ हैं उन सबका शुक्रिया अदा करता हूँ सारे इस मौके पे आए। जिस तरह आपने कहा कि इस रमज़ान बाज़ार के जो नोटिफाइड रेट्स हैं उससे हर चीज़ में 5 से 10% बल्कि 20% तक भी डिस्काउंट है डिफरेंट प्राइसेस पे। इसी तरह जो रोज़मर्रा के आइटम है, सब्ज़ी और फ्रूट, उस पर हम रोज़ाना की बुनियाद पे उस पर भी डिस्काउंटेड यहाँ पे होगा। 2 मकसद हैं, एक तो ये कि लोगों को अच्छी क्वालिटी का जो आइटम्स है वो हों और अच्छी प्राइस पे मिले। तो इसके लिए हम कोशिश करेंगे, हम रोज़ाना इसकी मॉनिटरिंग भी करेंगे अच्छी। और इसमें मेरी दरख्वास्त भी, और अभी तक आउट ऑफ द वे हमारे साथ तावन किया है ताजरान ने, मैं उनका दोबारा शुक्रिया अदा करता हूँ। मीडिया का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, आप सारे लोग इधर आए। इसके अलावा आपने बात की हमारी जो इसके अलावा नोटिफाइड रेट लिस्ट है, उस पर हम पूरे ज़िले में उस पर इस बाज़ार के अलावा जो जहाँ पे भी है किसी को वायलेशन नहीं करने देंगे। रोज़ाना चेकिंग होगी, कोई वायलेट करेगा तो उसके खिलाफ फिर हम एक्शन लेंगे। دلته چې څونه سټاس تاسو ګوري تاجرانو ورونو په خپل خوخه ولنټیر کړی دي او دلته خپل دکان مینی دکان چې کوم دی هغه اسټابلیش کړی دی په دې لوز او په دې پرومس چې دلته به د سرکاري ریټ نه 10 یا 20% کم ریټ باندې به ان شاء الله د روزي ثوابونه به دیم ګټي او خلکو ته به یو سہولت ورکړي. د ترڅو پورې د کسبانو خبره ده نو ان شاء الله دلته که تاسو ګورئ نو اخره کې دلته د یو کسب سټال موږ لګولې دی 300 روپے دا ریټ دی. دا کوالټي به تاسو ګورئ او د دې نه که خیری دا شی لانچ کو د چین ریاکشن به بهر مارکیټ باندې کیږي. د وخت باره کې کافي شکایت را روان دي نو کسبان ورونو ته دا میسج دی چې سرکار ودنه ده، سرکار به خیری د خلکو د عوامو د مفاد تپوس کوي او چې څوک هم د خلاف ورزي کوي هغه له بس سخت نه سخت سزا ورکړي. ایسه درته چې عموما قصابان 10 روپے جرمانه تیاری کی واغه 10 روپے بیا د عوامو نو باسي تاسو جیل ترې لګي دی والی سره وای ان شاء الله جی ما تپوس کړی د سحر په جیلونو کې کافي ځای خالی دی نو چې کم کساب د حکومت ریټ چیلنج کوي زه خډیر دی روټي چې به مرته ملاويږي او کار کا سبا کس کوي چې کم د حکومت ریټ مني په 300 کې بس هغه لشلی بیا پات کی بس تیم تیریږي وزا د روزيرا پادار هغه سہولت سرکاري جوړ کړی دی دا پروګرام نو بس خکارې کړی به د غریبانو ته پکې سہولت دی. دا دوه چې کومه غوښه پاتې شي هغه بیا ځړې شي ته په سبا ځړه غوښه خرڅه نو چې روزه کې خو به دونه کار کو چې بس هغه 2-3 غنټې کار کی زیات خو بس نه کو دوه لږ طریقې سره کار کو ته عوامو دا یقین دهانی ورکه پورا اراده دو 1500 باندې ټیک وغه پتول پورا درکوم پتول بس ما هم سکیلر سړی دا نه خپل بټو چې 402 کیلو پکای 2 کیلو وي کوئی 100 کیلو وری کیلو هغه به هم خدو بار او 500 کیلو به ورکه په 300. بسم الله الرحمن الرحیم. زما کې مولا فوجي نوم دی، زه متحده شاپکیپر فدریشن مرکزی صدر یم. داسې کار دی چې زه به دا وایم چې 400 انتظامیه
خاص کر هغوی خو خپل کوشش کوي لګیا دي چې موږ د عوامو ته څه نه څه ریلیف ورکړو په هره طریقه باندې خو چې دوی ته یو شیز کم میلو شو. موږ تاجرانو سره دوی بار بار میټینګ وشو کم خرڅو او کوشش به دا کوو چې کم خیر خیرات دا تاجران د الله په رضا ورکوي. نو دا میاشت داسې ده چې په دې کې به موږ منافع خپله نه کوو کمه خو موږ نه ده ویلې خو موږ دا کوشش کوو چې موږ په دې کې اړو منافع ونه کړو او دغه کم خیر خیرات چې موږ خلکو له ورکوو چې هغه موږ په دې طریقې سره په دې خلکو ته عوامو ته ریلیف ورکړو. په هغې کې موږ سره ډسټرکټ ګورنمنټ موږ ته دا ځای مقرر کړی دی خو چونکې پیله ورځ ده او دا خلک زموږ په دې چارسده کې د دې نه پیله داسې اقدام نه دی شوی چې په هغې کې باندې اتوار بازار یا څه زموږ دا چونکې دیهات کې راځي لکه نوخار شو یا مردان شو یا داسې پېښور علاقه شو نو په هغې کې دا شیزونه شته اتوار بازار پکې لګي جمعه بازار پکې لګي مختلف بازارونه پکې لګي. په چارسده کې دا په پیله ځل باندې دا شیزو لګېده چې د رمضان دپاره مونږ کم ریټ باندې شیزونه خرڅو او بل دې کې چې کوم خلک راغلي دي هغه خلک دي چې هغې صاحبه دغې شته او پیسې ورسره شته او هغوی دا غواړي چې موږ د عوامو ته کم نه کم ریټ باندې شیز ورکړو. سر صاحب دا دوه چې دا موږ وینو سره شته تا هم سټال لګولې او نور غټو غټو تاجرانو سټال لګولې دي دا کیمرا به سبا یا بل ور ګرځي د دې دا ریټ ټول به ملي بار ملي نو آیا دا دوه که لکه بیا هغه فرق دلته کې نو هغې والي سره به تاسو څه کوئ بیا دا سټالونه به ختموئ یا سوځوئ به څه به کوئ؟ نه ګوره داسې خبره ده لکه زه به په د خپل سټال خبره وکړم لکه کم شي چې زه خرڅومه لکه زه به د روخبزه او جامې شیرین او د قجوري خبره شروع کړم دې کې جام جیل یا چار وغیره دا کم چې زه خپل سټال کې لګوم نو په دې چې کم ریټیل دی په دې ریټیل باندې په بازار کې میلاویږي لکه روخبزه په دې بازار کې جامې شیرین په دې بازار کې په 200 روپۍ باندې بوتل خرڅیږي په هغې باندې خپل ریټیل دی. موږ د هغې نه هغه هر څه ایستي دي او 10 روپۍ فی بوتل موږ د یوټیلیټي سټور نه مرځان خرڅو او دا کم ریټونه چې موږ سره د اچار دي په دې هر یو اچار ډبي کې تقریبا د 10 روپو نه والې ته 20 25 30 روپو پورې موږ په سکواش کې په دغسې په شربتونو کې په دې طریقې سره موږ کړي دي. بل موږ په دې کې داسې سبزی والا کسان راغونډ کړي دي چې هغوی موږ پېښور ته استو سهار وختي لکه سهار موږ ملګري پېښور ته استولي چونکې پېښور کې د دې په نسبت باندې غټه منډۍ هلته کې بولي چې ده لږه زیاته کېږي او سودا پکې لږه ارزانه میلاویږي نو موږ دا کوشش کوو چې دا خلک د هغه ځای نه شیزونه راوړي او دا د په دې جذبه باندې موږ لګیو په دې باندې نه یو لګیا چې یاره موږ بازار لګولې او په دې کې به موږ دومره پیسې وګټو نه زموږ د ایماني جذبې په لحاظ او چې څنګه تاسو ته پته ده چې عیسایان او داسې انګریزان هغوی چې داسې د خپل تهوار ورځ راشي نو هغوی شیزونه ارزانوي موږ دا کوشش کوو چونکې موږ داسې نه ده کړې موږ همیشه لپاره دا کوشش کړی دی چې په دې روژې میاشت ته موږ سیزني میاشت وایو او ته کې موږ ګټلو کوشش کوو خو چونکې عوام هم ورو هغه وخت لاړ هوښیارېږي او خلک هم د مسلمانۍ طرف ته ښه را روان دي دا نه دي چې یاره هغې بل طرف ته ځي نو ښه لار ده که چېرې داسې کار وشي نو زموږ دا ټول مسلمانانو ته هم پکې موږ یو مثال جوړو د چارسدې ډسټرکټ نه چې انشاءالله دغسې به صدر صاحب اخیر راته ووایه چې لکه دا کومه سخته بازار کې موږ ولاړو او دلته چا د سرکاري ډاکټر کم ورکړ یا وزن یې کم یا ریټ یې تیز چلو د هغه لپاره بطور د بازار سره ته خو بس احتجاج نه کوې د دهلي حکومت یا دغه ګوره دې سره موږ د ضلعي حکومت سره دا کمیټمنټ کړی دی یو خو دا چې دا خو بالکل سروپ ناروا چې یو سړی د کم وزن خرڅوي د هغه بالکل موږ ملګرتیا نه کوو یو سړی خراب چیز خرڅوي د هغه موږ بالکل ملګرتیا نه کوو موږ د هر هغه سړي فیور کیو یو هسې بې اے سی یا ډي صاحب راشي او هغه څوک تنګوي د هغې بالکل موږ احتجاج هم کوو د هغې لاسنیوی کوو رکاوټ ولا پیدا کوو پکې خو که چېرې هغه یو ښه اقدام اخلي لکه اوس یو سړي کم وزن خرڅوي نو هغه خو د دې خپل ګاښ خو پرېږده هغه له خو چې د کم ورکړه ورې کړه خو خپل اخرت یې هم د ډمبرو لرګې کړه نو دا ظلم دی دې ظلم کې موږ چرته هم دکاندار سره شریکېږو نه چې ترې خلکو له کمه ورکوو یا دې وله ګرانه ورکوو بلکې کوشش به کوو چې موږ په دې ماه رمضان کې کم از کم د دې شیزونو نه پرهیز وکړو.